پروگرام کې هر کله قدرمنو غوښتونکو د پروگرام دویمه برخه او په دې برخه کې به د وعده مطابق زو 400 طرف ته د 400 تنګي تحصیل چي د اغزه اولسوم یو شمیر ستونزې لري د دغه ځای هسپتال چي په هغه کې د سہولیاتو نشټوالي د سره رابطه پولیسو چي هغه خراب دي د دغه علاقې اولس چي هغه د ترقیاتی کارونو لپاره د سکلو د صفا او بوله لپاره هم مطالبه کوي په دغه والا باندې زموږ نمائنده فیض محمد صاحب موږ ته یو رپورټ را لیکل لومبه دا رپورټ ګورو بیا ورځ په دې باندې خبره ترې کوو تحصیل تنگی علاقه کې موجود یو چې د تحصیل تنگی اولس ته هم د صحت تعلیم دا او نور داسې مسائل او مشکلات دي موږ سره په دې وخت کې موجود د تنگی یونین کونسل سابقه ناظم عارف احمد پاراچا موجود دی هغه نو موږ به دې تپوس کو چیرې د تنگی د صحت تعلیم څه داسې مسائل دي چې اوسه پورې دي حکومت ته حل کړی نه دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول نو مخکې زستا شکریا دا کوم چې موږ لم دا یو مقرره کړه چې را دا خبره زمونږه اعلی حکام او اعلی چارواکو ته ورسی د ټول نو مخکې خو زه د تنګي په صحت باندې خبرو کوم چې دلته کې زمونږه یو ډیر لوی غټ هاسپټل دی تنګي هاسپټل چې کوم دی او هغه اوس پورې کیټګری ډی او اوس کیټګری سی ته دغه شوی دی چن شوی دی چې کیټګری سی شوی دی چونکې دا حکومت د غفلت ته وجه هغې کې اوسه پورې د کیټګری سی هغه دغه نه دي ورکړی شوی کم چې هغې ته د سټاف ریکوایرمنټ دی چې هغې کې کم ډاکټران پکار دي کم سرجنان پکار دي یا هارت والا پکار دي نو هغه اوسه پورې نه دي ورکړی شوی په هغې کې ډیجیټل ایکسرے تر اوس وخته پورې نشته چې موږ ته هغې کې ډیجیټل ایکسرے هغې موږ لرا کی په هغې کې د لیبارټری سامان چې کم دی نو هغه مکمل طور باندې ناکاره دی هغې کې هغه ټیسټونه چې کم دي هغې به بهر کوي کم سرجنان چې پکې دي نو هغې د هاسپټل په دغه کې په ټایم کې چې کم دی نو بهر چې کم دی خپل اپریشنونه کوي د هغې اوسه پورې اس قسمه مداونه ده شوی موږ بهر بهر حاضله چې کم دی چغې والی په میډیا باندې په داسې باندې احتجاجونه پکې شو هسپتال کې دننه احتجاجونه شوي دي خو اوسه پورې موږ ته سمداونه ده میلو شوی د هغې دغه دا دی چې کیټګری سی کې کم فیسیلیټیز دي هغه فیسیلیټیز موږ حکومت ته خواست کوو درخواست کوو موږ خپل ایم این ای ایم پی ایس ابتدا خواست کوو چې هغوی راشي او دې کې خصوصي مداخلت وکړي دې باندې کینی په دې کې موږ سره لکه مطلب دا دی مرسته وکړي آواز اوچت کړي د اسمبلی په فلور باندې اوچت کړي چې دا کم کیټګری سی هاسپټل دی او زمونږ دلته کې کم په دې باندې کم رشته دو تحصیل یو تحصیل پړانګار چې کم د مومند جنسی سره دی زمونږ شمالي اشنغر په پروت دی دا ټول سیمه په دې هسپتال باندې پرته ده چونکې ډېر زیات موږ ته مشکلات دي او د مشکلاتو لپاره موږ ډېر ډېر ځله احتجاجونه وکړل څوک زمونږ مداونه کوي موږ دا درخواست کوو چې دې کې دې ایکسټرا دغه جوړ کړی شي کم چې دا کیټګری سی هسپتال لپاره فیسیلیټیز دي چې یاره واډونه دي پکې کم دي واډونه دي جوړ کړی شي لیبر روم دي جوړ کړی شي ایکسرے ډیجیټل ورکړی شي کم سامان چې دې تراځي هغه موږ ته اوسه پورې رانغې خپل بجټ یې نشته بجټ دې ورکړی شي کم چې ډی ډی او پاور دی هغه دې ورکړی شي چې یاره لکه دا هسپتال په مخ پړواندي شي او دلته د غریبانانو کم غریبانان زمونږ دلته په دې علاقه باندې ډیر زیات دي زمونږ نو چې پکار دا دی چې دا هغې دپاره یو خپل ښه سهولت دلته کې مسیر شي او میسر شي او هغه زمونږ چې کم خلک پېښور ته ځي چې پېښور ته لاړ نشي او دلته کې هم ته تنګي هاسپټل کې چې کم دی دا هغوی علاج معالجه کیږي او په ښه طریقې سره کیږي سیاسی وابستګی د هر چا وي خو ښکاره زما نه څه د سیاسي دغه سره څه دغه شته صرف د تنګي مسایل سره د تنګي مسایل چې کوم دا دي نو موږ ویو چې دا تنګي یو ډېر لوی تحصیل دی تقریبا د 5 لک نه آبادي زیاته ده او اول خو زه دا سوال کوم چې زموږ ماشومان بچي په تعلیم باندې چې دغه شي نو دا ډېر ښه دی زموږ ماشومان بچي یا دغه 400 ته لا یو ځای ته یا بل ځای ته ځي نو زما خوړم باندې د موجوده حکومت نه دا مطالبه ده بلکې و تسوال هم کوو او هر څه به کوو چې را په هر ځای کې وي نو د تنګي په دې دونه بدای باندې ولې یو شاخ ولې د باچا خان یونیورسټی یا د ولی خان یونیورسټی یو شاخ دلته کې ولې نه کولاویږي آخر موږ سره دا یو زیاتي کیږي جانبوج کیږي یا حکومت وخت سره چې کوم دی د تعلیم لپاره پړ نشته دی نو دا یو پرزور مطالبه کوو چې یاره دلته کې زنګ د ماشومانو بچو لپاره زنګ د بچو د مستقبل لپاره د خامخا یو دغه شو د حکومت وخت نه زنګ پرزور مطالبه ده د تنګي د عوامو د تجاوزات په تنګي کې کوم ځای کې چې شوې دي هغه د حکومت وخت هم معلوم دي د خلکو هم معلوم دي
من ویو چې یاره کوم تجاوزات شوی دي یا دا قبضه مافیا ده چې دینه کم از کم د سرکاري زینه هو وا گزار شي دنګ د تنګي د ګیس د لپاره تقریبا د درو سلور کالو نه منګه د منډ ترنې و هو چې کله بیا راتوال لړو اخر دا ویو چې یاره تنګي سره دا جان بوج کې زیاتی کیږي کنه دا ګیس د سره په پاکستان کې شتنه دا خو د پاکستان او بلکې د کی پی کی پیدا شته نو زنګ تنګي سره ولې کم پرشر را دغه کیږي او دې باندې موږ هر یو دغله چار صدې ته پېښاور ته په شل شل ځله باندې تلي وو دا مطالبې هم کړي دي چې یاره زنګ کم پرشر دی بچي ماشومان سهار وختي کیږي هلته کې نه روټۍ پخیږي هغه انډه څه دی چې انډم پرې نه پخیږي اکثر ورته چې کم دی نو سلینډر چالو کړو نو موږ دا مطالبه هم پر زور کوو چې زنګ د تنګي د ګیس متعلق وادې خو جو ډېرې کړي دي د پلاني ځای پورې کله راته سنټر صاحب وایي د تنګ پلاني ځای پورې ما چې کوم دی د غرر ورته ایم این ای صاحب وایي د پلاني ځای پورې ما د ګیس پیپونه دا داسې مې وکړل هغه مې وکړل صرف زباني جمع خرچ باندې خبرې کیږي خو موږ په ګراؤنډ باندې څه ونه لیدل چې یاره د ګیس هغه پیپونه کم ځای پورې راورسېدل او کم ځای ته راغلل بل زنګ د تنګي د سپه اوبو مطالبه ده او دا هم پر زور مطالبه ده چې زنګ د تنګي دا 1984 نه مخکې چې کوم پیپونه 74 نه چولی شوي او مغه پیپونه یو ټولو کې د نالو برازي جی په تنګي کې نن سبا د ټونه غټه ایشو د ټونو پل دا چې دا د قیام پاکستان نه مخکې جوړ شوی دی او دا غنه بعد د دې اس قسمه تعمیر نه شوی هغه سره خو کې یو دویم پلم د کله چې سکندر خان اریګیشن منسٹرو نو هغه کې اعلان کړو هغه پل باندې هم کار بندې او په دې ټاټونو پل باندې دا مونډا ډیم هم جوړیږي نو د دې حواله سره آل پاټی جرګه تنګي مخکې احتجاج کړو نو په دې مونږه د تویر جنازم طاهر بن تپوس کو چې هغه احتجاج مخکې څه ستاسو شته او هغه باندې څه عمل درآمد اوسه پورې شوی دی زما محمد طاهر عریف نوم دی سابقه اختر آباد وی سي ناظم پاتې شویم پیز محمد ای صاحب او د مشرق ټی وی ډیر زیات شکریہ ده کو چیرې زمونږ د تنګی کم مسائل دی دا د اجاګر کېدو د پاره او د اعلی چارواکو ته د مخې کېدو د پاره زمونږ د پروګرام انعقاد کړی دی زمونږ په تنګی کې ډیر زیات مسائل دی ته مسائلستان ویل کیږي زمونږ اول خدا دا چې زمونږ د مخبرې شړو می صاحب د حد براره کوم مسله ده ناغه د 13-18 مهینو نه اوسه پورې حل نشوه دوه ځله د دې حد براری شو خدای باوجود هم زمونږ ډی سی صاحب او ای صاحب په دې کې کوتاهی وکړه اوسه پورې زمونږ چې کوم مقصد چې کوم خلکو هغه ځمکه نیولې ده کومه مخبرې پټی کړې ده هغه زمونږ مخبرې ته ور نکړه د هغې نه علاوه زمونږ دلته غټه مسله دا ده چې زمونږ تحصیل تنګي کې سب ډویژن دی مونږ د اعلی چارواکو نه دا سوال کوو چې زمونږ له دې هم د ډویژن عهده او سهولیات راکړی شي زمونږ د دې ځای نه یو غریب د 200 یونټو بیل اشب قدر ته وړي په هغه هغه ته 1500 روپۍ هم اپ شي او د هغه 1000 روپۍ هم ولګي او ټول ورځې هم ولګي د هغې نه علاوه زمونږ چې دلته څومره سرکاري ادارې دي کو هغه پټوارخانه ده کو هغه د بجلو سب ډویژن دی یا ډاکخانه ده یا د پی میل دفتر دی یا دلته زراعت کم دفتر دی نو دا ټول په کرایه باندې دي نو دلته مونږ سره چونکې سرکاري ځای نشته خو مونږ دا ویو چې یاره مونږ د اعلی چارواکو نه دا غوښتنه کوو چې یاره دې هر چاله د خپل خپل یو اداره خپله جوړه کړي چې یاره دوی د دې کرونا خلاص شي د هغې نه علاوه زمونږ د ایجوکیشن ډیره زیاته اهم مسله ده زمونږ په تحصیل تنګي کې د سکولونو ډیر زیات کمی دی خو زمونږ تنګي یونین کونسل کې دوه سکوله دي خو مونږ سره دلته مضافات مونږ سره زیارت کلی آبازی سټیشن احمد آباد د ټول ایریا د څومره زمونږ خویندې زمونږ بچی دلته راځي نو زمونږ په های سکول نمبر یک باندې دا دلته کې تعلیم حاصلی په هغې کې تعداد تقریبا د 1500 نه اباو دی په یو کلاس کې 150 نه تعداد زیات دی نو لکه دا خو نه د تعلیمي معیار او نه د هغوی په رولز کې راځي ځکه چې یو ټیچر تقریبا 60-70 ماشومانو ته تعلیم ورکولی شي د هغې نه علاوه دلته چې کوم دی تعداد د 140 نه ابو دی نو مونږ د اعلی چارواکو د ایم این ای ایم پی ای او خاص کر د سی ایم صاحب نه دا خواست کوو چې زمونږ د علاقې له دی یو نوی ګرلز های سکول ورکړي چې زمونږ په دغه کم سکول کې 1500 تعداد دی چې په دې دا تعداد کم کړی شي د هغې نه علاوه زمونږ دلته د کسان رونو دپاره چې هیڅ قسمه پیکیج نه ملاویږي د تیر شوې د سلورو کالو نه دلته کې نه دوی ته خوره ملاویږي نه دوی ته مشینګرۍ ملاویږي په نیم قیمت باندې نه دوی ته تخم ملاویږي نو دا دا چې لکه دا د پاکستان په معاشي حالاتو کې او د دوی په دغه کې ډیر ښه کردار ادا کوي زمونږ کم کسان رونه دي نو برای مهرباني مونږ اعلی چارواکو ته دا ویو چې هغوی له دې هم ریلیف ورکړی شي
جی قدر منو گتن کو رپورٹ تاسو کتو چار صدی د تنگی تحصیل د مشرانو د اغه زای ولست اغه د زوانانو خبر تاسو اور د دغه تحصیل کی جدی ہسپتال خوشتا خو پا کی سہولیات چدی هغه د نشت برابر دی دین علاوه د دغه علاقې کم ولست هغه د سکلو د صفا او بوله پر هم مطالبه کی دغه چې کم پولونه په ترقیاتی کارونه دی او پولونه په خصوصیت او غمان کم رابطه دی هغه هم خراب تو راب دی د جوړېدو په انتظار دی خو حکومت چدی دغه طرف ته هیڅ پاملرنه نه کوي چې لوجه د دغه زای ولست تاسو پیخ دې دغه ستاسو غږ ستاسو آواز دې هغه موږ راوړاندې کوو د 400 د تنګي تحصیل چې کوم ولست د هغوی کوم ستونزې وي هغه دغه رپورټ موږ وړاندې کوو صوبایي حکومت ته د دغه ځای چې کوم منتخب غړي دي هغوی ته او کوم منسټران دي هغوی ته کوم د دغه ځای ضلعي انتظامیه ده هغوی ته چې دغه خپل ستونزې چې دي د دغه علاقې د ولست دغه ضرور چې دی هغه حل کړي او دغه ته پاملرنه وکړي ځکه چې دغه ولست د وجه چې دی د دې خلکو دا ګاډي او دا تنخواګانې او دا مراعات چې دی هغه دوی ته حاصل دي نو د دوی ضرور دغه ډیوټي دا دغه ذمهواري ده او دغه فرض دی چې د دې خلکو خدمت وکړي او د دغې خلکو چې کومې مسئلې دي هغه حل کړي قدرمنو کتونکو د پروګرام په درېیمه برخه کې بزو بالاکوټ طرف ته خو د هغې نه وړاندې موږ سره وخت شوی دی وړې شانتې دامې تاسو مشرق ټی وي سره اوسئ.